لون اللي يو كاستي وغا يسمى الشهيد سيبتي ندي سر مينن يدلت صوابيت راغلي آمن ٹی وی درنو دوستانو السلام علیکم دوستانو اسماعیل شہید نن سبا ډیرو سختو کې ژوند تیروي اداکار اسماعیل شہید ته داسې کومه مسله مخې ته راغلی دی چې دومره زیاتې و جوړلو ډیر دردونکی منظر دی تاسو هم وګورئ ویډیو کتو نه مخکې کوم ملګری چې زمونږ د آمن ٹی وی آفیشیل چینل کې نوی دی نو مهرباني وکړئ زمونږ د آمن ٹی وی آفیشیل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خوا کې اور سره د ټلې نشان هم وهي دوستانو اداکار اسماعیل شهید چې په زرګونو پښتو ډرامو کې کار کړی دی او د دنیا سټیج پروګرامونه هم کړی دي خو نن اخر خوم په جړا شو اداکار اسماعیل شهید چې د منی په نوم باندې یادیږي چې شروعات یې د پی ټی وی ډرامو نه کړیو چې ډیر زری بلا شهرت حاصل کړو د پښتنو په معاشره کې کور کوټې دی کالوې دی ټول خلک یې پیژني چې همیشه د پښتنو په مخونو خاندار اوستې دی درنو قدرمنو د مزهیه اداکار اسماعیل شهید ډیر داسې ملګری وو چې په ډرامو کې به ورسره کار کولو خو نن هغه نشته وفات شوي دي لکه څنګه ګلبالی چې په هره ډرامه کې به اسماعیل شهید سره موجود وو دوستانو اسماعیل شهید چې کله کورواله وفات شوه نو ډیر زیات غمګین شو هغې نه وروسته امریکې ته لاړو هلته څه ټایمه پورې وو بیا واپس عمرې ته لاړو خو چې کله هم هلته لاړو نو احساس ورته وشو چې ما ټول عمر په ډرامو پروګرامونو کې تیر کړی دی چې الله پاک مې ډیر زیات خپه کړی دی نو د هر څه نه توبه وباسته قدرمنو اوس یو تازه ویډیو ډیره زیاته وایرل شوی دی چې ملګرو سره تبلیغ ته تللی دی و هلته پاس یو په جړا شي او وایي چې سکون صرف په دین کې دی باقی سیزونو کې بې چینی دی نو ډیر زیات په جړا شي دغه ویډیو ډیره زیاته وایرل شوی دی